أين يا طلاب يا عبد الخليل زوي؟ الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ما شاء الله ما شاء الله بیر تر اگرزو مکسرا پاتشی رستنای متسابق عتیق الله دی عبدالمنان زیدی را الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح
الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من النوم. الله أكبر الله لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. قرآن ما شاء الله تاو قارسة بن عطلا دير خزانو نوكرا او دا منگ تا پدا نورو پڑاووكي هم تاس منگا دير دقیق گورو خصوصا تاس دوارا یا بل سرم مقایسة کوو ابل پڑاووكي تا دير خوه ډیر زیات خوي شات خپل سبت ډیر تا وره نو تا کې نور ملاحظې نه دي د غدوا ځانونه چې موږ تقاضا کړې د په دې خاطر چې یعنی دوا منهج تاسو وایې چې هغه کې موږ د خپل تمیز ښه کولای شو یعنی یو حجازي او یو مصری یا خپل شخصي طرز دي نو په دې کې ډیر ښه تمیز کېدلای شي په دغه هغه کې سربیره د دې چې مثلا د دو مسلک ده خو د دې لپاره چې خبره ډیره نه شي یو نفر پرې تعلیق کوي نو دا ځل دی دا اشهدو نه ده کلمه د اشهدو کیدای شي چې سعید صاحب هم پرې ملاحظه ولري دا فتحه تاسې اشباع کړه ده ته اشباع الفتح وایي په عربۍ کې یعنی له حده څخه د زیاته مړه کړه دا فتحه تاسې بیا د خپل په ثبت کې وګورئ او دا کلمه د حیا دا د داسې په ډیر هغه سره شروع کړه لکه حیا داسې یو هغه دې ورکه یو داسې یو حالت دې ورکه چې تناسب یې له دا نورو کلماتو سره لږ ذره په فروقو کې راځي نظر په حسن صوتي هغه فن صوتي کې هغه لکه یو شی چې جیک شي له هغه محور اسکه داسې یو هغه پېښ شه نور انشاءالله اذان دې ډېر ښه ده او دا اقامې دې چې اقامه چې دې وویلې سنایي سنایي باید وویل شي خو تا ټول وصل کړه څلور تکبیره دې وصل کړه دا ابتکار دې تا ده خو په دې کې موږ څه نه وایو چې یعنی ووایو چې دا غلط ده غلط نه ده اما هغه ښایست د سنایي توپ له لاسه بیا ورکوي په رباعي چې کې هغه کوم ښایست چې نو تا مخکینی موږ سره ډېر ښه اذان کړی وه او موږ په اول هغه کې نیولی وې ته په اولو اوایلو کې م نیولی وې اوس به بیا هم وګورو چې دا نمرې څه رقم وځي دا نورو داورانو څه رقم نمرې ورکړي دي انشاءالله بیا به موږ ډېر دقیق ودي موږ په داورۍ خو به تاسو څه ملاحظه نه لرې که یې لرې همدا اوس اعتراض وکړي چې بیا څوک ونه وایي الله دې عزت ماشاءالله ډېر ښه اذان دې وکړه ته خپله وایه چې دا دوهم اذان دې په کوم طرز وو څنګه ده یو خو مریض یې ستا په غږ کې طبیعي یو تاثیر ده یو شی به ټول موږ سره به ومني چې په اذان کې جګه نمره په سطح د دنیا صوت او لهجه لري
دا به ومنو. او بل طبیعي غږ یو څوک په تکلف هغه کوي، تا د هغه قدرت د رسایي د درجه د صوتي په اول اذان کې د حي على الصلاه او حي على الفلاح کې ډېر ښکلی انداز کې دی وویل، یعنی ډېر خوندور دی وویل چې تر اوسه ما نه و اورېدلې. هغه قوت د سعودي هغه درجې چې څوک هغه ظرافت چې استعمال کړي په اول اذان کې د لږ په تحریر کې کموالی راغی، نو کله چې ساه لږ کمه شي نو تحریرات هم کې مشکل پیدا کېږي مع الاسف چې ورته وایي. او په دوهم اذان کې الصلاة خير من النوم دا دوم دی وویلې، دکې د یو عجیب صوت دی هغه کړی ښکاره کړی قاري صاحبان به اورېدلي. دو ته وایي ابداع او ابتکار. دا الصلاة دغه مد کې چې مد قصر دا دکې ښکلې یو غږ دی هغه کړی چې ډېر خوندور و، ولې په جزئیاتو کې بیا راشو بیا ډېر خبرې پیدا کېږي. اقامه دې ښکلې و، قدرت د صوت ډېر عالي ده، خو بیا هم لږ کوشش په دې وکړه چې استراب در باندې رانه شي. دغه چون فاینل و نهایي و، زه یقین لرم چې لږ استرس ورته وایي و استراب خو بیا له هغې نه غټه خبره او لږ استرس در باندې غالب شوی و، یوازې تا باندې نه چې دغه ټولو اته متسابقینو باندې دا ښکاره کېده چې خدای وکړي چې او په مجموع کې ښه قاري صاحبان ښه وځلېده، ښه اذانونه وشو. قاري صاحب عنایت الله هم ډېر ښکلی اذان وکړه، ډېر خندا ټول قاري صاحبان که نمونه یې واخلم ټول ښه و الحمدلله. نو بیا وګورو چې حکمان او استادان مونږ یو بل سره نمرې جمع کوو، خو اوس هم درته وایو چې روژه میاشت ده، که دغه اته نفره چې اوس امتحان ورکړه که دوی نه زه زما اصلا زما تعارف بیخي نشته، زه شخصي له خاطره وایم، کیدای شي ندیم صاحب همدغه وي، تر حتی سعید صاحب، یعنی زموږ ډېر شاګردان وو. دغه څو ورځ مخکې ما نه چا تقاضا وکړه، دوه درې نفره چې ډېر قوي اذانونه کوي، ما له وروره ثبتنام د نه ده کړی، نو دغه کې عدالت نه راځي. نو کوشش کوو د خپل بندګۍ پورې، او که احیانا کوم شی هغه ډېر ظریف او جزئي چې موږ نه پاتې کېږي د الله نه معافي غواړو، بیا هم انسان ده، لا یکلف الله نفسا الا وسعها. نو تاسو ټول لپاره بریا غواړم، کامیابی غواړم، کامیاب اوسېږي ان شاء الله چې ډېر ښه برنامه و. السلام علیکم و رحمت الله. قاری صاحب عتق الله ماشاءالله ښایسته اذان دی وکړو، خو دلته چونکې د ښه لا پېژندل دپاره چې د دوه متسابقینو منځ کې هغه ښه سړی ښه او بد تمیز وکړي، نو مونږ یو معیار ټاکلی و چې یو به حجازي اذان یو بل به مصري. متاسفانه چې تا دواړه حجازي اذان وکړه، او زه درته وایم چې یو دې د حرم مکی په صوت باندې وکړو، یو دې حرم مدني په صوت باندې وکړو. نو دا هم یو غټ افتخار دی، او ماشاءالله ډېر ښایسته اذان دی وکړو. په مجموع کې الحمدلله ډېر ښایسته اذان وشو. یو جناب قدرت الله صاحب واقعتا چې ډېر ښایسته آواز، ډېر ښایسته طرز، ډېر ښایسته انداز، لیکن کله کله دا امتحان دی او دا مسابقه ده، په لږ شي باندې سړی شاته کیږي چې هغه ډېره غټه غلطي وکړه په اقامت کې. نور الحمدلله دغه صوت، دغه اذان، دغه لهجه، دغه ترنم، دغه هر څه عالی و. او قاري صاحب عنایت الله ماشاءالله واقعتا چې مونږ هغه کله کله سړی سوچ کوي که څوک الله دې ټول حرم ته بوزي، سړی سې د خپل عمارې نه را روان وي حرم طرف ته، د اذان شروع وي، نو هغه دغه ته مونږ ورسولو چې یو یو فکر یو سوچ او مغلته وګرځولو. الله جل جلاله دې تاسو ټول د حرمین شریفانو په دیدار باندې منور او مزین کی. مننه. زه بیا یو خبره لرم، د قاري صاحب قدرت الله شته که نشته؟ تاسو ورشي که زما په انوي زه په پل فن کې غږیږم، په لهجه کې ستا ابداع د و نفرنم قوي و ندیم صاحب، ابداع دې وکړه، نواوري دې وکړه، یو نوی احساس دې مونږ ته پیدا کړی ورور. خو بیا مونږ ګورو ولې چې زمونږ په اصلي سیالۍ کې هغه اساس اذان و نه اقامه.
صحیح ده. بیا مونږ یو تجدید نظر په دا تا باندې کوو، بیا ګورو ولې چې تا په سعود کې په دواړو طرزونو کې ډیر هغه یو ښه تاثیر ستا په سعود کې شته، یو ابتکار ده وکړه، دغه مونږ انشاءالله مد نظر نیسو. نور قاری صاحبانو ممیسه کیږي، خو ستا په باره کې دومره ډیر هم تشویش مه کوه چې ته مخکې له مخ نه حس شوی نه یې، انشاءالله بیا نمرې جمع کیږي، دې کې ډاډه اوسیږه. ډیرو درنو او قدرمندو لیدونکو او اوریدونکو او د اذان مینوالو، دا و زمونږ د نن ورځې پروګرام او سیالۍ چې دلته پای ته ورسېده، تر راتلونکو بریا او نتایجو پورې تاسو په لوی او متعال الله سپارو. ورځ او شپه مو نیکمرغه او بریالي اوسېږئ. لا لدلمو مننه.